نارو چار داسه کای کا سام دای لکه رو چي لکه صوبي چي دای وا کای داس دا کی چې کلا حرام د حلال غونډه کوي په کافر کېږي. ها د خدای حرام ته حرام یا یو سړی سره د سید پیسې دي، د ظلم پیسې دي، حرام پیسې دي، د رشوت پیسې دي. اس دا دای لګای دا وسرانګه لګای دا و داسه لګای لکه یو سړی چې په غله لړلای وې ځون نه لری او کا صوب نیت یو کو او وی خرومه پیسې خدای صدقه په نیت لګای. دوسه مفتیون نه پښتناو کی چې دغه په دغه صدقه دای کافر حرام دی او ته صدقه نیت وتاو کو په دا کافر کېږي. دا یو قاعده ده مش حرام و نارو داسه کوي لکه ثواب یې چي نیم امت پکې رشه دا او چې چاته مش ورتی به چې مولوی صاحب کېر شندر سره مانی ور راشده مې چې دی الله د هدایت تو کی اے پیغله شده د کېر نه وتل پکې توبه شنشتا او کای ایمرجنسی وی بیا شفالیتان وی رحمت الله علیه چې غجل په کپړې شوی کېر نه اوزي او ور الله د فضل کی پیغله ویټ کې وچ ځون جوړو ته چاته ځون جوړو خیر خدا نو یو خوې وای د نره غونډه ای بيزو غونډه ور بيزیناری استلی ته څه چاته ځونی نه جوړ دي دا څه ده کی مې خوایند چې په نیکونه پالش کړای دادی کاندرون دا وروي ته ان دین نه تو دا پیسې د جهنم سکرواټه غټه ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. الله فرمایي چې په ګناه شوي چا امداد نکوي. دا هو جاهل قوم د چتشای د تر مخ شکر به د نه وخلی کی مې خوایند چې په نیکونه پالش کړای نه او 10 کې دیونی المس کې دل کین دوا چي دا پوکېژیان پپشنی کونی رنگینا دی وررا. الله رب الجلال په قران عظیم الشان سے د ایمان نبازیوت تکید په منځ کړه دا او سوازه کا قران شل منځ تذکرہ دعا بوند او یا ذل المنځ حکم د مشتو سے امام سے 83000 مسائل د قران حدیث نے استلی درې بوند اتیا زرا 42000 د بدعت متعلق دی 2000 مسائل صرف دل منځ متعلق لیکن کلام پاک سے دل منظر کتینا نشتا دل منظر واجبات مفسدات نشتا مکروحات و سنت په قرآن سے اللہ ندی بیان امیشتا پیغمبر شالی دی منزینا کائیے سرانگے کائیے پیغمبر پر طریقہ کائیے حج دے نبی پر طریقہ زکات دے نبی پر طریقہ رمضان کا دے پیغمبر طریقہ نہیں بے دا حج آن دا قبیل دا رمضان رجا دا آن دا قبیل زکات تان دا قبیل دا المین دا آن دا قبیل چے نبی طریقہ نہیں اس دے مورین عزیزوں نے گوری ہوتا المنظرہ کتے ذکر نشتا چے مشوم پینزو مخصتان نرکت پدا موتیجیو پدا واجب دی دا فرد دی حالانکہ د ایمان نه بعد تاکید دل منځ ده کچا کی امات شلمیز رغوی ټول عملی نه رغ دي شلمیز خراب ټول خراب دي ای سوال دې میرا خوایند وګوره چې نوې ته لوړ شي بدا مې کپینا چوکي به او دسینا کوي په خورانګی نه ټولو نسی دا مش پشین مزدگار مشوم مزدگار ایوه نه چې سی نوې په پلیاره کازو کی مشوم دغه نر کازو کی مخصتان ته لوټه او مثالې نه درې سالر سواشه ده په نوې شه دا دے اللہ فرد میں سے پکوز منا تو مینس پر دے پکو کافر کر رہے تو نوے اندی جوڑوی زن نوے خبار نوے یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا اللہ نبیوی زن نو حدیث نو جوڑاو سیاتی علی امت زمان پا امت میں یو دور روندہ چی سبواحت مومنوی وگاوحت کافر ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا وگاوحت مومنوی سبواحت کافر رنی میں چه بازور تر درمی داورا پترینجا کے لگیا ٹول بازوریو خستائی اس ماچ دا غورو تا مشتو سے پا جامع وی لوڑو امخش ڈمونیا چرے پا تاریکاوی پا کبرے واردیل نووی آزان تا واردیل بانک جامع المنزین ایس خود دا سے شرمولی رغل شروی انزلی دی دا سے انٹرنیشنل بے خیا خالق رغل ومخش یوردم ویس نرو شده غندمون
دا څه چالر بنده وشو چې سر بنده شوي دي الله دا ټوله ته هدایت وکړي چې داله جامل منځنوي لوړ دی و داله ورا ډیجه لګي په فرض منځ څخه نه پیږي دا دغه منافقونه چاروا چې پیغمبر په دور شي چې د مشپشینو مزدګار من زکه په پټه دی چې منافقونه و شور کو په منځ شه امام خطو کېده ونن میره غانه بجانه پروګرام لګیای او مشوم اذانین لګیای و داله ورا پلیاره ډیجه لګیای چنچول پانا شرمغلی دی خین اخلوص وینځلی چیرې یونیم د سړی ځای وی اغه اکثر سلیر بج غنټه د بيدینی ډنډیره راغی ټالو اذانی رخصنه شرمغلی خدای د تون اخلوص کی چې ټرک تا لګونه بوري چی گوي شکر نو بس چې لاک یو نیم لاک پسورلی نو سی او تو سره د پیغمبر لینا نوسته دي دا تیر ساری د پیغمبر لینا دي قسم په خدای چې رغه شده او سره نوسته خاندانی او سره لیدې شي چې د غانه او تعالی غولي یوانی ما وتابه ولوی خو نه اکثر خو غریب اشار مې رغ نشي کوي چې پردي سړی ته د شرمغوله وینځل دا چې ور رغه به د بے عزت دا پتا نه ولګي چې دا هسپتال ته روانې دي او کس مړی ته روانې دي خدای به متلاګي دا پسوت و تعالی غولي دا نه را شرمولي رو وچ کمیس ته سړې سړې راوړو چې کومه سړه د ګاندو جړه راځي ټول سره سر پنځر خچ کیم دی ته ګوته وړه مسلمان سب ټیډا وړه وزونه نه چې په مخ چړو تیرا کې وزون خلا ته ولید شي شاده ګلو زپ مسالې شه فلور لحاظ نه کا چې زون خلا ته ولید شي هیڅ نه کا دی غونډه وېس مفتی نه پاته او کچ نه کاخ ته چیرې لور یا تو نه کاخ پوته شو کده نه ختم او کانی به چکشلی ویډ کې به سار ورخره چې پاسوتی دیونه جوړ کړه کنه دیو زمونه دونه نه منګت بنګت جوړ دی د مورین عزیزونه د سلام اسمان د فرشته ذکر دا سبحان الذي زين الرجال باللحى فقید او ذات لرا چاله تعالی ساڑی پرجی راخلی کړي سبحان الذي زين النساء بالزوائب فقید او ذات لرا چاله تعالی شذ سر په کوسی خلی ها زون ګناګور در لاګي خدا پاک ته وامدو مجرم یہ گناہگوریو اللہ تموتا تو فکر نصیب کے روڑے غوڑے خداینا او کانی پیغمبر وی چی مفید نشت کل امتی معافی الا المجاہد چی پا جواتا گناہ کوئے دیغ مفید نشت گناہگور خو ډیر دی خو جورگر میں لیدلی پٹ ویچرے دا پوڈریون پوڈرس کئی توی چی کباو لیتا نوست تا سے پٹ نوسی پوڈرس کئی امیر دے خدای نافرمانی ډنډیره راغی مستی پکای دا اس رجب میاشتو الله وی چې احترام یو کې د کول دولس میاشتې دي د غسلر احترام د دي مش په د غضبینه خو ذکر روشي په یو رمضان شه زلزلہ په یو ش امریکا رغله دشتل وښله کې هلاک کړ په بل شه زلزلہ رغله اوله کا پتیجه لوند شو په بل رمضان شه سیلابین رغل درې لکه به یو په بل شه مرزین رغل پر رمضان ویل چې سیک د رمضان احترام نه کوي د رجب میاشت احترام نه کوي محرم میاشت احترام نه کوي د احترام میاشت وی امیر نافرمانی بشکای نو دا یو گزارش می تکو چې د نن چې مش پکیم طرف باندې لګیای د دغه مستقبل و خرابوي سرانګه چل دا یار اول ګټ شهر دلې په دې پریر دا دغه ځای دی لالی کوي هسر تا سملستل خو دریم یې کنه ورسی ایره مې مایند غوړي چې پلارینا مې ساړی شي به خیر شي چالوان چې ګیزه قرآن شریف تکړه چې ګیزه بس سے خبره تکاو به داو کای ایر ورست اولیا په اخرت شنو سوستالش کی دل مختشی تو سے سره د کرسی مختشی دل نیڑے نیڑے ہو جاؤ به داو کای
اعلی حرکت میں برکت اڑنے شادی بداریک شنی زنا بداریک شنی ایره مخندق پلا میں تو شای اوچی چی مدر دلشی ساڑیا نیماش پادو ایمرجنسی دو اخبانوی دعوت خطر غلای ساڑیا ویچے پا خدای قسم دے سویرد میں دا کیسے اکڑے زم مسلمان یو مسلمان تا میں گلے اکڑے ویچے مو خبر شیلہ گیری غیرتیانو بندے بعد شنی پتا حسانو بندے دا جی زون نا خبر نہ جڑاو دا اللہ و دا علا نبی ارشادات تا باناو و چونکہ پا پشتے شے باناو علا نبی فرمیلی دی چھ دا بدور شے تیور کپڑے ماو خلیے پدا شے بحیاتیب دا شرمولی کپڑے نا بزور ڈاکتا سیاعتی علی امت زمان پا امت میں یو دور الرون دا دور در غلا نساء کثیرون دیر شده ودا سے روشی کاسیاتن عاریاتن ساکشی کپڑے و غصی دی عاریاتن دی لانڈے لگڑے لیا نری دی لیا وجود پر شاہدی مائلاتن مامیلاتن سڑی طرف تا مائل کیجی سڑی زون تر متوجہ کئی رؤوسہنہ کا اسنمت البخت المائلہ سر پر وشتون تا پیسائی کری دی کا اسنمت البخت المائلہ لکا دیش پملا چے کنائیوی لا یدخلن الجنتا دا شدے و جنات تا ندرمی ولا یجدن ریحہا مسیرتن کذا و کذا پا دغی شدے دے جنات خوشبوئی حرم دا وی دا خواہن دے سک پہ پیشن پیغے کپڑے کئی چے نیشلے جوڑے شاری دا دے مورین عزیزون ربا کاسیاتن فی الدنیا عاریاتن فی الاخرہ دیر شدے پا دنیو شے کپڑے پا قیامت شوے لانڈے لانڈے نو دا شرمولی کپڑے نا بزور ڈاکتا ادغی خرسولی حرام دی و خستلی حرام دی چکیم شای پر شریعت سے مانا بھی لکا شروب چے مانا دی اے شروب خرسولی حرام دی و خستلی حرام دی ادغی شرمولی کپڑے خرسول حرام در دیکندرون ٹولو رس کرواٹے گٹی او دے پیغمبر بی بیونے پا بدور سے سودو وی ندی کڑی ندی صحابہ کرام بی بیونے کڑی او پا یوم عذاب سے داشتانا چے پرددی کندور تا شدہ سودو تا ورسی مشتا مولانا احسان سے بل چے کلا پرددی کندور تا شدہ ورچگا شی دوارے لسو تا جڑاو کا جی میری مجبوری ہے زون سر محرم روالا زتو تا سودو نشدر کوا اللہ نبی فرمی چے زوڑو زوڑو آڈی کی بھی مرادونا بڑاو بڑی دی لا یخلیہما الا سالسہما الشیطان بڑاو بڑی سنگا درام شیطان دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بیونے و ازواجہو امہاتہم اے پیغمبر بی بیونے مشت کے ری دوستوں نے میر سارا نکاح کے ری بے اللہ خوی چے پرداؤں نہ کئی و دلے پا نکاح کے ری نا وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ دے نبی بی بیونے دے امت مائندے دی اللہ فرمی اذا سألتموهن متاغن کچھر میں تشائیون غشتل سسول و جواب میں کہو فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حجاب بے واسول جواب پا پردہ شعور در رکھائی قرآن عظیم الشان سے متاول چھے دے ایمان نبات زیود تکید دل منزدہ لیکن قرآن سے منزد طریقے اللہ ندی بیان پیغمبر بیان دی اللہ رب الجلال پو قرآن سے دے شزیناوے دے پڑکی پسراول بیان دی چھے دا شدے وے پڑکائی سرانگ پسرائی دا پو قرآن سے دی والی ازریبنا بے ہم رہننا علا جیو بے ہننا شدینا چھے پڑکائی پسرائی رابی چھے پدخپل سینے وجود دے ریا بائی وَلَا يَدْرِبْنَا بِأَرْجُلِهِنَّ دے شزیناوے دے لیار تلل اللہ بیان دی چھے دوے پا لیار سرانگے درمی چھے پشینے چمیاں نروزی مسلمون نے خواہن دے بھی سنڈل نبب شے کئی
کی میں ہیر پپشش پازیب وی یا جنجنی وی چا چن کئی کپڑے اپ باندیشے اللہ نبی فرمی وزوجها بذالک غنها رازن زوج پیژانی خوند د خوند ز خوند نوی انٹرنیشنل گدا خمار گل سیڈار او دای روزی دا پدغه شده بنده چه دان مونده کر نوزا بكل خطوه یخطوبها چې دو قدم وخلی خون ته په جهنم شیر کټه جوړي استشفه الشیطان شیطانوں نے یہ جماعت ترنجا کے اور سرکائی لوگوں کے آنکھوں میں اچک لیتی ہے استشفه الشیطان پیغمبر علیہ السلام یہی چه خلق وچک لیتی منا کئی چه خلق اور پام شی او مد خدای وای چیز پر ڈاک بازور شوانگیلی کئی ایجنی غنده کریجی و وانگیلی اورا پلو سے سنگلے رسا گلون و دا سنگلے ریستلی و تاڑی و پرپری نلگی وہ کہے بانی ورو غوڑی وہ کہے مروات غوڑی وزیر غوڑی دیکھیر نا شویے ویڈیو وینا نیٹ ڈاکتا چاپ کہرے شای تو خیر ویچ پٹول مر برکانی کی دا خود که ورو ویش ویکیر شای ویڈیو نا ڈاکے دی نیٹو نا ڈاکتا دیرے دیش بادی مڑی گوڑ پا جوڑ شل دے غاٹے غاٹے پاشتانے خواہندے آخال کے بار غلی دلے پروگرامی شای ہائی مو خیر و دے مو لیر خوٹول مر برکان دو کیدا و تو کرا وروتا در اغلی دو وزنا 5 لمبر شده دی شرمولی دی خیین اخلوس منزلی وزنا جنی دیگه کمره اون ڈاکے دی و کمره خود ڈاکے کرا دے پیغمبر لینا دے او شرمولی پا شرموینی پا شرمینی دے او شرمولی نیٹ تا دے ورچی کے کڑے قسم پا خدای که بانی ول گوڑے و که مروات گوڑے و که خطوک گوڑے دے کے رینا ڈاکے کڑی ویڈیو گونے دی و نیٹ تا ورچی کے او دے شده پردا پا جنات شادو آیا اللہ جنات شے خوناف شایتونیا نشتا پا جنات شے پردا پا مڑینی دے شده پردا ہو گوری پا کابر یا پڑ کی ریا مائی چیرے میں کابرے شاہ جی گلے مخرا مندہ تو سیک دا سشتا چی جلسے تیرو والی جمیل منزو تیرو والی عید المنزو تیرو والی دیر صحب یہ ندا پا قرآن شیو آیات یا نشتا چا شده دا جماعت تا نسی دا پا طول قرآن شا نشتا دا پا یو حدیث شا نشتا اللہ و رسول شده جماعت نا ندی مانے او یو روستا یو آنشی بیا کپڑے دی کندرونی ماما گون دی چه انواسٹی شا اپرادی جنی سارا نستا اے باس کلانڈر دی چه سمرا ڈائیو باسی نا دی کلانڈر سکتی دے حرمائن پا سفر و بیت اللہ تدری میں پردی خواہن دے خدمات کئی پجور دا نیا پاکستان دا کا خیر دے راب شوائی نیا پاکستان خیبر پختن خواہ مسلمان خواہن دے نے حاکی ٹیمی نا جوڑ گو ٹیٹی نا پاس کپڑے غندی کھانی بے خاکی ٹیم تا نشی تلائی سیک وہ بالی نا کئی سیک چاکے ہوئی سیک چڑیا ہو سیک ترشائی پلی رو خیر و راغ نکاوے او چی خپلے شده تا تیروتے رو گو روی چی جیلتا ویسے او کسا پیٹ دے ویرکڑا بے ویلاس کولا جیل خورے پچاوے راغ نکائی ویسے دانیا پاکستان دا حقوق النساء انواسٹری شیس لے ڈانسے پہ ریڈینا ہوتا ہو شیری شو پولیو والا ہو گورا ملاحتے میں پلیس والملگری ویچے مدہ خدای ہوئی چه میش پش روانوی و دیر تا پساروی ویچه تست در پشرتیه ویچه پا میشش غیری دست ڈاکٹر خو پٹولا دنیوش نشتا چه بیماری جواتا نہیں ٹیسٹینا نہیں کری بے علاج نکای او علیا مراز والا نہیں دیئے میں ایڈوانس تر علاجی نکای واتیر دڑی والنا خواست پتالی نا ڈاکتی ٹی بی و ٹائیفائیڈ و کینسر و آخا میں کلینک تا سکھائی ایک علاج خو نرتا کئی ہے چھاو با وادی نا ہونا ڈاکتی وہ پولیو لیا مراز والی نہیں وہ پیغلے بشر ہوئی اسا موتے دیری در رحیم سالارم پینزم شای مشتا مشرون ڈبی روکل او پا جماعتی شای لانی ناو کرو ویڈ کی وروتل میں کاتره ورو چاولے
به موته چې جی چې میر واړې مشمونه ته کتره ورچوي شي به د واړې مشمه ته نشي ورچوي نه مو چې به مې د پیغله شته تشتاري استل چې پته رې شي پلاین کوچ مې کښنه ولي او چې کیم کلی ته پلاین کوچ نصیره په مرتای کلی درې دا ته دانیا پاکستان دا دا په دجال نمک سے دیش دجالون ارسیزون نه حدیثین ان ته جوړو الله نبی فرمی و ایک سره وگانه بجانه وشده بکره نبارش ده مورین عزیزونه خواهنده نمه پرکیا اتریله و پرکیا اونا کیس کرد سر تیر تر گره و جنیه مخینه سنت لره کرد جنیه می دست چالو شو چه جنی دا موجود شه نبی طریقه خوان نویر دست چال پوش دا دماغ سی چکارو خور پی ایچ ڈی دا چا پی ڈی کریه زی منا نکوی خپلا کریه پی منا کئی پیرا ایچ منا کئی ہوا ڈی منا کئی دماغ پیرا ہوا دماغ گڑی دلی دماغ دیتا پی ڈی وی پی ڈی کی وہ دے سرنگ لیدرشی دا سے لیدرشی کا دے بش بچائی برطانیه اول چې زه بیت الله راوړو د مکه نه چاوته چې سرنګ راوړې ته ټوله دنیا مسلمان و جنگ کوي دوسر و چې مو څنګه سالر درا زونون د سعودیا سبق وی په یونیورسيټي شه دا چې وینه ور درېمي بیت الله عظمت پرړې شنه د سعودیا زونون انګریزي ملک تعلیم دې پورا یورپ ملک ته لړ لګنه تعلیمي نه کړو عیاش ګوت می رول چې ور شاو اور سره و یو مش ایوه نه چې سی به نبی سنت ویغه جستی به پرجیره شه ګلون کړي زینډیر پریشي په عالمی ساته باندې لګیا دي چې میرا د زونونه نه پګړیر کی دکړې مخینه ژیره کی دکړې او خويند نه مې برکه او سر نه پړکیونه کیس کړ ودای نه دا کپڑے ورغوندي و بار ملک شه دا پتا نشتا چې خیر دې چیرې دو ونه لید پتا شتا ونی میر دیره بار ملک شه توسه د امریکای په غشه کتلې دې په شناختی کار شه پلور خانه شتا پشه پلور خانه نشتا امیر خانه شتا پشه پلور ول نشتا او دا گول کا پاری سے جوړ دي چې ټپی په سر وي دا غدي چې پلیاره شي میندلې دا مشتر لري عراق ته افغانستان ته غر لري چې مېرو پلورنی چې څه بعد جلوسینا نه پښو بوس هغه سترکړی دی و مشتر جګړای ایموشن هغه ځای کا پرای جوړای دماغ مې خراب دي اولائک کالانعام ربی چ زناور دی یخذون سرا بل هم عدل کتوں سے گدوں سے خنزیروں سے بدتر ہے خرنا سپینا خنزیر نہ بدتر بالمزد پلیت نجست خروس پیوم رکه او چندخه دی خروکتا پتو کا پاری سے چال شوا چتو ته وجود سے نبی طریقې خوان ندر گئی او بشت زمونه طریقې خوان دی دماغ دې ګړپ خړل مسلمان شدا دمرا قیمتي دو دمرا عزت منا دو چې پمړی نی امیر او کا پنورو چای او سړی ته درې ورو چای شدا ته پنځه کپنه کپڑے ورو چای شپږم پنجرا پاچای او ما کپڑا پاچای فاطمه الزهرا سید النساء اهل الجنه ټول جنت سردوري حضور سلام په خیب شه زیارت وشو فاطمه لیره پر شمای د علی څنګه دا رضی الله عنه او افطارای د مو څنګه دا معنا دا و چې نن تو په دنیا شخري ورس حضرت اسماء ته و چې مو ته غسل روکا حضرت فاطمه په مرګ نمخ خپل اولام بدلا چې دو مړ دلا بل چا غسل نه دی وی و اسما متکفان دا سر وچوا چې مو د پیغمبر د لیر د وجود پتا نه لګ چې دو چیګا وا کټیټا وا کسرانګ به مشتو سے پنجرا پاچای پدې د حجر لاشته لګید
پلاشته بیا کپڑا دو حضرت علی ته جوړي چې تمه خوندې 3 منټه خبره تکو مضمونینه نه راشته خو بس په دغه مضمون ورلاندای زون علیر و دیږي مېر توی چې پلور ته مې ویا چې موته د نبی کریم سلام نه پښتنه وکي چې دا خون چې دا په خپل بیبي سمره حق لري نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ساړي بدن شه دانه سي چې دا زار نه ډاک وي د نوجاد مدن ودا زحمینا ودا نوینا بیبي په جبه وسټي دا شته د خون حق نشه ده شته وېټ کې منکر چې زنه و ده حضور فرمیل چې شته لینه ودایي پښتنه ونه کوي اړه وزه ندی چې بجیمه پر بیا بدلويش په تو کوله تشکیل لا کاپ نه ده اشل لکه شاین او توکه و د نبی اخلاق نه خبر نکاح په سالره نسبت ده نبی کریم علیہ السلام وی لمالها ولجمالها ولحسبها ولذات دینها پلونکی سره مول دا زار دی ور سره پلاټینا دی پټای ومزکه کیر مکانات دی جمال شل ولدا ور سره ولحسبها گورنر بچی ملک بچی جرنیل کرنیل میجر دا نکاح دا د يهودو د نسوارا نکاح دا چې د مول په بنیاد د شل ولی په بنیاد او د ملکی په بنیاد کېږي دا نکاح د يهودو نسوارا دا ولذات دینها چاته خیر لی ورکوي به ګورا جی ورګار خونه دا شربي خونه دا بانګي خونه دا جی خدای ته ټنډه لګای جماعت لیاری لیدلیه علمونه تبلیغونه دینداری خلک سره نوستایشتا دین قران دین علم نه خبر ده که بس خالی پیسې دی ورسره او کچانه خیر لیر کوي به ګورا چې پردا او حیا شتا پشه ټنډه لګای نبی اخلاق چې زادي قران او د حدیث علم نه خبره ده نه میږي پیسې تا ګوري او دې تا ګوري دا نیرا نسبتینه د نکاح د يهود و نصارا دي ای دین په واجه رشته کول چاته ورکایي دین ته ګوري او چانه کوي دین ته ګوري قران فیصله دو الخبيثات للخبيثين خبيث شذ خبيث خوندون والطيبات للطيبين پوک شذ پوک خوندون کشلی دینداری علم خوائنده جوڑے کیے چادوے لینا و چادوے خوائنده اور ایک تربیت یو کی پر ایک دیش نکاح یو کی اللہ نبی فرمائی فی الجنت کا حتائین دو جنت شے مصر پی وزی نو فاطمہ دے خون حقوق من خبر دو پر جاڑو پوریز دے قیامت وے اول پشتنا دے ساڑی نے شد حق برشے کری شد نوے دے خون دے حق برشے کری دا د الله رسول د میر پر نه بعد یو بهترینه رشتہ ده وزنه خوش یاد اسه دي غوند نه چې پیسې بنه راګوي پیونی می خوشی دا د یو خیرګي وا خويند ورنه نوی د غي وا پلور ورنه مړی چې کېرته اسخر روغی خوشی او ته چې دان ژوند د خاندار و چې په موار وخت په کار وای ایک دا پته نو وګړه چې یاره شدا ګرامه دوکر انجر ګرامه دو خلواړي رخت زاب چنجری په سارو پیغه مسکینه وینرته شله هغه خو چې وینه ولیدل شنی ول تر کېرو یې واده یې لوړه چې سړای روغی و چې وې شرم ولې پکلې درنه واغه شرم ول دا پښتنه نه کوي چې ګرام سي میر پلور چې چانه خپای لیلۃ القدر پدانه بخشي پته بيدانه بخشي او کای پیغمبر صحابیو په ذل قدر ان شاء الله کلمات نظر نصیب کای میر پلور خپل مقام او بی بی خپل مقام او د ورینه خويند خپل مقام هر چ خپل مقام دا غپ نه جوړاوي لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق دا سے طاقت میں میر پلور یاد کوي چې الله رسول په خپه کې خوشینن خوشی دو انجر ننجر دو دنجر به سبا خوشی کیږي کدو خوشی سره از یوتای کوي د سره ونځاین دی او که خوش انجر سره از یوتای کوي د لینه سره از یوتای کوي او کني الله پښتنه ونه
نو دای ولګه د خپل عزت یې ارنیوله در ګرایې په بدیا او چې کېرته روستلا به اوررا الټا په ګډر پر اوتړلا او د خپل شد په ساری جوړو تیر بی بی ته سر هو اور گنجای کو بین آباد درې تعلقی نه اور دا چې مرته ورغلی په گنجی سار شه په درې تعلقې شه دغه مر پړډوي چې ستر دا په اندونه شه دا څه شوی دا است کلی نوم نه تر دا په دغه په باندې ډاګری شه شوی دی دوی درې پیغله وژونی روزانه مړی چا شپږ هزار خورلی چې غنم ګیس ګلی و چا ولې چې خدا وروي دی ودا رنیته به دی ودا سکولینا کالجینا دی کپڑے دی کاندورون شل ودا میسیجینا دی رابطه فری دی نیټورک بیزی وی نکاح ګرون دا نو نسل دا سوق دا مې دغه تصحیح کړی چې مړ کبرشه شرمای او جمدی په جمدین یې شرمای خلق نوستی ویلونی عزتمن خلق به عزت ډېر عزتمن خلق ډېر به عزت خلق نوستی ویلونی نه وای زید د سکرین موبایل ویلې کړ کته زید د بانک منیجر د کای فیکټری مالک په صدا خو ضرورت چلےږي په دغه فیسبوک شخو یورپ ملکې د نر وشو د مردوړي بهار کیف د مورین عزیزونه نو فاطمه رضی الله عنها په جوړو دو علیا په جوړو د دواړه جوړي حضرت علی ته چې زوی تو په جنازه ټول خبر جمع کاو کا مهاجرین دی او کا انصار دی مشته چې میر فلور سیک مر شو غونډه د مليون پر غړي بزرګون په چار د چیر الله ول خلق په جامه شي چې بخښلا سړای پو درې غون مړه بخښي او چکیم په بلور دی ټول بخښي دا دار چا خوښ وي او د واخ خلیفہ د جنازه مستحق والا غي او د نبیون نه بعد د ابوبکر صدیق درجه د امیر المؤمنین ابوبکر صدیق د فاطمه په جنازه شه ځکه چې د وصیت چې مونږ اخلی بیت نه لوا متصف نر غوړي دوته چې زتو په جنازه ټول اصحابار جمع کو دوته چې نا متخپل فلور نبی علی السلام ویلی چې فاطمه لیره توې پرده اهتمام کوي د مو په جام دنو د مو په کپڑے نه چا نظر نه لګي چې مرګ نه بعد د مو په کپن پلاش چا نظر نه تو سے دا پرده ټکی تا غوړون سي چې دا پردا سے مزوري دو دا د پیغمبر بچی دو او ټول جنت سردوري دو او په مړین یا پردا کوي وشه مو وش پېښه خای ابو ذر غفاری مخستان نه بعد خو بیاولو پیغمبر ته په خیب شروعای چې مو د ډو ټوکړه راونه دو ته خیبینه کا ابو ذر خیب نه چیک شو جنت البقی طرف ته روان شو چیر روان شو حضرت علی ور مختشو دوته چې مو په خدای قسم چې د فاطمه په مرګ خبر نو مو ته حضور په خیب شو ویل اس تو مرضی دو کا پرځده ما او کنه مې پرځده چې کله قبر ته ورکی زولا ابو ذر غفاری او تویل چې وو قبره خیال کوا ټول جنت سردوري دی رغلا د حضور د ټوکړه دو اواز تو شو لا حسب ولا نسب مو څنګه حسب نسب نه چلے قبر د اعمال سیندک او دیو جنا نن مې په دغه وروه شه پرده مې په اوښله پردا ډېر ضروري دو د الله حکم دا دا احکام خو نه را ډېر دي نو دا احکامات ته ټینګ دای نشي یواد وی خبره نه را تا کو لیر ته چشل لکه سامان کوي حضور اخلاق وردا کا چا دې کېر شو واده پلور شو واده ار شاید هغه شو دا څنګه چې گورنر غونډه ودو کې چې په خرڅه کړی منی نه سویلش کې اده گزارا کړ خپل کرنو نه جوړ اللہ نبی فرمائی بختار دے تو سے سڑی تا نصیحت تا بختار دے تو سے چه بی بی سارا بختار بی زو پٹولے نا ڈیر بختاری اللہ نبی فرمائی خپل بی بیونه وے په مخ نوائیے خپل بی بی وے زناور غنده پلا وڑ نوائے وسته تو سے لمبار شو غورون خپل بی بی ته د میر پلور زیاړه نه کوي سب المؤمن کا قتل ہی مومن مسلمان ته چې زیاړه وکړه کا قتل شي سب المؤمن کفر مومن مسلمان ته زیاړه کول د کفر برابر
فسوقن بیت اللہ تا حضور ویلوڑو وہ بیت اللہ تو بڑی مکرم بڑی معظم ہے مقدس ہے مشرف ہے بیت اللہ تا پیغمبر وچ مکرم معظم مقدس یہ مپ خدای قسم بیت اللہ تا نبی علیہ السلامی چی تو نہ دے مومن مسلمان کی مسجد بابا بولے شاویئی دادے مندر ڈائے مسجد دادے جو کچھ ڈینڈائی ایک بندے دا دل نہ ڈائے رب دیلا وچرندائی مسجد گیرے مندر گیرے کعبہ گیرے سب کچھ ڈادے کسی کا دل نہ ڈائے کبیر آنگے کا مندرینا مسجدینا چازڑ موتن کے رب دیلا وچرندائی پزڑے سے اللہ استیجی قلب المؤمن عرش الرحمن قلب المؤمن بیت اللہ مومن زرد اللہ کردہ احب العمال بعد الفرائض ادخال السرور فی قلب المؤمن دے فرائض نا بعد محبوب عمل مسلمان زرد خوشی ورنہ پلے بیبیوں نے پیغمبر علیہ السلام یہی دادے کجے پشتی نہ پیدو دے پدیش وے کجولا ہے قیامت رسائی کجا پشتی سی خیری کتوی چیز پشتینی پشتین سمنا کئی تین انہا لرے کے بے پشیے وچے پش انہا لرے کے بے تنیے وے تتشائیے پشتون انا اغیر من بنی آدم نبی علیہ السلام عزیز آدم پا زمانش زغیرتی واللہ اغیر منی اللہ پا منا دیر غیرتی تتشی غیرتی کتوی چی نازی گاز غنی سیخاو فاستقیموها طلاقوها وکا گاز غنی سیخاوی پیغمبر وی چی طلاق خو بویر کے چی ابغض الحلال چی آش پڑیں جی بے پدیش کاجول آوی و زید آوی و علماء لکلی چی داشتا دے کاجے پر دے کینے پشتی نا پیدو دو شیئے پشتی نا کینا پشتیے زڑتا ورنر دے آمی وی زڑ سارا لگا خیر وی زڑ سارا لگاوے لیر وی زڑ سارا لگاوے بی بی وی زڑ سارا لگاوے دا شزا دے خون پکار کیرش پا مخابات وقت روایشی که خون مینا مخاباتی خوشا کانی دیر خوشم میں رو پلوریر پریش خواهی دیورینا کادا کبیلا غن کومار شایر پردائی ایتوش پی تکولا نکاری کئی کی ما شدا چه نکاخشی بیول منز پزے اللہ دے یہ وستل منزے عجر ویر کئی پا دے دوابو جن رغل خون تغاتیا کئی و دے خدای تغاتیا کی ما شدا چه پالوت بی مرحلا پا داوریزی ورستنی ٹول گناہینا مافشی شپای پا نفلے بدلے جی ورزی پر رجے بدلے یا رسول اللہ میر میں نمیلا پیجائے اولالا مو دخپل میر حقا دا کڑا و دامرا گرممزک واچے ایما غوشا دے پورو چولی و آغا غوشا ورتاوا دخپل میر میں حقا دا کڑا علا نبیو فرمیل چے تکلا پیدو کے دلے دے میر تا دے کیم تکلیف راسی دا کہ دائشی دے یور راک خاک تے آدائی بچی پیدو کولے پا تکلیف بنے میرتا دیو راگ پا درد بنے اللہ رب الجلال دے قبیل حج سوک پا یو راگ ورگئی تالوت تا پی ورگئی دا میر دے وجود نوینے ورگئی پا دا بنے پیوا کترا اللہ نے کی ورگئی او کیما میر چے دے بچی سا رشپا تیرا کی والوت یہ وانگیلائی کئی دا پا دینا لگی چے کیم دے یہ خوشیری خو کرشی کئی چغی کئی آمی یہ سار تڑل ایسا بواختے و دا میر دیاڑے نو تاو کی چے خدای دے مڑ کا برباد شے دغواری کی تا زیاڑے و شیرے نو کی و دا میر دے الوت سا رشپا تیرا کی پا دا یواش پا اللہ دے ٹولو مرگونای ناماف کی 15 سے کل 100 بھی دا بے خبرائی ہے کی مشدہ چه خاون خدمت بغیر ده ویل نو کی لکا اوت لسر زر صدقا چو و چه خاون یو تاوی چه سار میں خوشی و ورٹینگی کی لکا اوت لسپین زر چه صدقا کی مشدہ چه خاون تا جوڑاو میزی 2000 نکی دی 2000 اگنائی نماش دیو جن دوستون عزیزون کیرتا چرناوزیه بیوزون نا اسی چونو جوڑاوی چه کیرلوی چه خدا خیر بیار نا دل شو چه شروع ایگونی دستر گیا استلگی یو سنات زدا کیے دے نبی پا طریقہ کرتا نواتل ٹولے دنیو کے ریجا گاڑے وے خاتمش دا دے پیغمبر سنات تشائی زحاکن ہانستا ہوا ہاند دین کا بس سامن پکولاو مخ کرتا نوز وائش ہے مدامرہ گرونا ہے لکہ حاجیر ناچاڑی کا ربو سے وگی بین پشک شہر دا
اما جان ہوتے چی یا رسول اللہ پا مودا سے گرونیے لکا حجر نچاڑی کا اوبو سے وہ کچھ پشک بہار کے یوا گھنٹا پدا لگے ری ہوتا لانوے کا پدا غزی دا خون و دی بی بی گزران بی بی خون چه کر تروشی دی نبی پا سنت طریقہ کر تا درست شریف کل حوالا شریف السلام علیکمو کی دخ کر تا لوژ انر سی گاونڈو نکر لوژ انر شایطنون پریونو وطن او اندیار میں استقبال کئی جی یا قررت عینی و یا قطقت قلبی یا سیدی میرے سار کا تاج آ گیا میرا سید میرا سردار میرا آقا میرا مولا میرا مالک بہترین القاب دکھاؤں استقبالو کی کہ دے اللہ رب الجلال بغیر سیدے جزات و طول مت شزون تمیویلی و پیغمبر رسمی چھ خوندوں نے تسیدے کئی نورنے دا بہترین گزران دا کشولی شدہ ندو پرانگا کشولی ندو خود دو صفوئی خدمتی دو استقبال تا ویلوڑائی ماشاءاللہ تو سے یانو استدا سے پیا اوڑا چیلین دمن غلے پردگی نہ ہوئی دی انزائشی ہے دا تو کرتا شدہ رغلا بی بی دا بانگی دو دا لنگری دو دا دو بی دو دایا دو الوتا دے پیے ورکائی وجود وینے ورکائی تیے پڑا بیے پیے سترکا پوزے غو پموشے پیے دو دری بچوں سترکا بے خدا نیرہ میں اوچ کا کہتا رہا گا دوے درے کلون لکسو بیسی ویوانی ما پیدا سای چه سب واخ نے غلے پردگی نے دے پکیٹے سے پروتوی دے ٹول کلی مچونے ٹرنمنٹ دے پکیٹے سے جوڑ سڑائی چرتی پٹیشن یہ چارئی ہر شای لڑلی تپلی پروتی زنا شیالی اور رشتے زکا خارو پیری چھے نبی پتا رکانوی انہیں کشدہ خون توی جی اسی تواڈا نو کرو حدمت دسو چائی پیلاو کانا کلاو سر میں تیل لگاؤں پاؤں دباؤں کی حدمت کر چائی تا جوڑا کو سار سے تیل در لگاؤ پشیدے ٹینگے کو خدمت شاہ جی بے دا واندیار میں ساڑی تے چھے کتو خواشا دیڑا خاتمہ دو کا خواشا دے لرگیاں بے دا مسکین دنگیری بی بی مطالبیر پی رکھائی او کدائی کیر تروغائی بے ترسری ازناور گوندے اسی چو گوندے استرگے استلی اگر نمی واندیار یا ہوتے چھے بیا دے خڑ مخروڑو پارین ماتا ولی چھے لرگی نشتا دیڑا خاتم دائی نے پریدتا نمرا لشکار دے اوڑا چھے مخا دے نلی دے کانی بیو نیم لیڑ زمانے تا برش ویر کی چھت پچھتی ہو چاہی سارا ویر ناور واشا میں دو کنا ایکا چاول شدہ ویرونای بیدا دائی صبر کا ایکا بے سڑائی ویرونای بیدا شدہ صبر کا ایوا مولی تا رولا چارا ورز میں وائی بے توویز ہوتاو کو چے ما پلور سڑائی دیر سیدہ بے غوشینا پٹینگا وا کانی ریغاش لخبر دکا چے خو دیوے چے غوش پٹینگ کر خلوے بارنلا بے دے خلو وروالا نا بے خو ریغاش لاغا شدہ پا میڈزون وائی چے دے خلو وروائی ایوا مولی سے دروغائی چے مو شدہ خونو سرا لگی بے چے تو شدہ ماڑی گاڑا گاڑا خوری کا گوشی گوشی خیر سره چه خوره بریغه دو میر سره ولیر سره هرچه سره چه خوره بریغه دو چه شده سره خوره ماڑی وی چه دلا ده های تا خود پیغمبر سنت تی وی چه زور شده خو گاڑا ماڑی نخوری چه دا شرمولی دی پیغمبر سنت خدا قدی چه گاڑا خوری میشتا سے پاشتے ہوتا گوری ویچ آمو سارا نخری مولی سے ویچ شادو نن طریقہ جوڑا کا ماڑی اخلو یہ جوڑا کرا کنا بی بی تے ماڑی اخلو ورکاول آخو اشنا لوڑلا دے خاندون اشنا پر وطلا چه خیر دے دغ مولی تا دا مسئلہ چاہتا شالی دو شده و ساڑی لانجا پہ غضی ختم تو خو بارا موش گانڈیر لرے نن متا ماڑی رو کا خلیش ہے حدیث مبارک فی یہی بیوی کے منہ میں لکمہ دے دو نو دا ویلے چے داغا یوا رشتہ دو دا خاندانی نا دیدوا چے دا رشتہ ریغا اوچلے جی دکا شریعت چے دغا خیال کریں گے انشاءاللہ دا وی چیرز دا کھائیے دا تا وی اوزی دا اللہ پلیار دا سے چیرے کی دا اولیاء دوے گونیے پوتے دی یوا گونیے میں خالی بیان تو
ٹھیک شو انشاءاللہ. نو دا یوا د نکاح مضمون ولیا نه را ډېر دی و تو سنن په دغه نکاح شه دی الله او د نبی خبره اوریدل انت قانون می خوژونه تینه اوریدل و چې په ډیجه باندې وکي ان شاء الله چې څه اورید تیریږي باز به سره خروفي رشتہ بیا مېر وی چې پردی مېر لیر دو خپل نه جوړېږي خوشي وی اونځري وی چې پردی مېر نه خپل مېر کلا جوړېږي دا وړل سره لګیا دي به چې بابا کرا لوړا شي بندرسي و چې پهلا ورځ نه د مېر ته پټن راشانې ورغلی و چې بالکل شان ورلاګ و خوشي وی چې کړه همیشه د نورغله خدای غضب روغي وی چې سپرادو اس ان شاء الله سپراوي چې غونډه د نیو خاصولش له الله رسول خپاشل نو ان شاء الله انجر نه خوان وخله ونه و چې کی مدو د زین د پلور خوان وخلی دا رشته لګیا دي خروپېږي دا پریشانی جوړې دي نو ټول و ان شاء الله خپل نه کهینه نبی په طریقہ کوي که هروي وہ وقتینا ویٹول لگائی ہے انشاءاللہ چه وقتینا اولا گئی ہے کیرے مخولینا میں جوڑ وہ کانی وی چکر شده نمان شده بغیر در ڈیل نو پیکانی و تموشینا خپل اورو پڑن لگی ٹھیک شو مولی دا خو مفتی صاحب کلام تنوستا خو سڑائی بے اشارہ